ورکڑے پاک اللہ وطن بیانو کی لوی شائن دے گران دے پا اللہ نبی صفتی بیان کڑے پاک اللہ چیف قرآن دے گران دے پا اللہ نبی اے گلا تا دا گل پورس پیدا شوی پا عربی کیے او اے گلا تا دا گل فورس پیدا شوی پا عرب کے قبیلہ کی دا قریش و ہاشمی علا نسب کیے قبیلہ کی دا قریش و ہاشمی علا نسب کے روخان شود از مکہ پرات لوئی ہم اسمائن دے گران دے پا اللہ نبی صفتی بیان کرے پاک اللہ چی پا قرآن دے گران دے پا اللہ نبی ورکڑے پاک اللہ وطن نبیانو کی لوی شان دے گران دے پا اللہ نبی عطا کری پاک اللہ درد اخلاق دی بہترین عطا کری پاک اللہ درد اخلاق دی بہترین میدن شرمیگی تگلا گڑیر حسینہ نسفوک میدان شرمیگی تی گلا ڈیر حسینہ علم ترالے گلے لو رحمت غنی سبحان دے گران دے پا اللہ نبی صفتی بیان کرے پاک اللہ چیف قرآن دے گران دے پا اللہ نبی ورکڑے پاک اللہ وطن نبیانو کی لوی شان دے گران دے پا اللہ نبی صفتی بیان کرے پاک اللہ چیف قرآن دے گران دے پا اللہ نبی رالد اللہ تلے وساو کوئی تورتا راز لد اللہ تلے موسیٰ کوئی تورتا اگور لوی شان میں اے عاشق دا حضور تا اگور لوی شان میں اے عاشق دا حضور تا کڑے یہ دیدار دا پاک اللہ فلا مکان دے گران دے پا اللہ نبی صفتی بیان کرے پاک اللہ چیف قرآن دے گران دے پا اللہ نبی ورکڑے پاک اللہ وطن نبیان کی لوی شان دے گران دے پا اللہ نبی مدینہ انوار وری کی صبح شائع پاک اخکولی روزہ دا پاک نبی خیر الانام چیزو کیو دلی درگلی دی محبوبہ یادن پزڑگی دشن روزی لرمدام ستائل پاک اللہ بلوی قرآن دیکھ پل محبوبہ عطا کرے پاک اللہ ورط نبیانو کی مقام راز بللی پاک اللہ دیلا مکان تنو او پا مسجدی اقصا کی دا نبیانو شو ایمان یچی معنی اولیل اور اغل آخرین دے اللہ کو نبوت پخپل حبیب باندی تمام نور دے ہجران عمر دیر گران دے اے حبیبنو وارم دا اللہ نائے ستا حرم کی زقیان پا محشر با نفسی نفسی عالمی افتخارنو حضور با پا امت
تقسیموی د کوثر جا صفتی بیان کړي پاک الله چې په قرآن دې ګران دې په الله نبی ورکړي پاک الله وطن نبیانو کې لوی شان دې ګران دې په الله نبی او حضرت ابراهیم د پیغمبر خلیل الله او حضرت ابراهیم د پیغمبر خلیل الله آدم ثانی حضرت نوح نبی الله او آدم ثانی دی حضرت نوح نبی الله محبوب د پاک الله زموږ نبی اخر زمان دې ګران دې په الله نبی صفتی بیان کړي پاک الله چې په قرآن دې ګران دې په الله نبی ورکړي پاک الله وطن نبیانو کې لوی شان دې ګران دې په الله نبی او کیږي با حساب پسخت ورځ کې د قیامت او نو کیږي با حساب پسخت ورځ کې د قیامت او ډیر پاجدای په پاک رسول غواړي امت او ډیر پاجدای په پاک رسول غواړي امت بيدوار د شفاعت ابتخار احمد حیران دې ګران دې په الله نبی صفتی بیان کړي پاک الله چې په قرآن دې ګران دې په الله نبی ورکړي پاک الله وطن نبیانو کې لوی شان دې ګران دې په الله نبی صفتی بیان کړي پاک الله چې په قرآن دې ګران دې په الله نبی